کړی دی او دا جامې دې هم زما په غاړه دي دا جامې دې هم زما په غاړه دي نن را خپل ډور په غور را کړی دی یو غزل مې کړی دی اختر کې چې او زمون د چما غ سپیره مزدور په دې ورځ مو د خان ځکه په بیګارو دا اختر ورځ وا یتیم ماشوم خپل مرګو ته صدا سی ویل کاش چې زما خو ژوندې پلار دا اختر ورځ وا مننه جی یتیم ماشوم خپل مرګو ته صدا سی ویل کاش چې زما خو ژوندې پلار دا اختر ورځ وا او په دې سړی باندې نور وس د غربت نه رسیدل په دې سړی باندې نور وس د غربت نه رسیدل زړې جامې زور یې پیزارو دا اختر ورځ وا مننه جی په دې سړی باندې نور لاس د غربت نه رسیدل زړې جامې زور یې پیزارو دا اختر ورځ وا او ما مې بچو له هیڅ وانه غستل پیسې چرته وي ما مې بچو له هیڅ وانه غستل پیسې چرته وي په هر سړک بازار دا اختر ورځ وا یو جهان ونه